تاسو به دا وایي چې یاره د کاکاجي د زوی سنت دی نو داسې هم نه ده جي. تېر شوي ځل خو لاړې نو شیخ رشید دوی وي ره دام پېچې کولې نو هغه د ربړ ګولې وې ویم دا ځلې ځلې چې تا غستي کارتوس نه اېخي جي. وروڼا یوټرن حکومت موږ سره چې کومې وعدې کړې دي هغه بالکل تر دې وخته پورې یو هم نه ره پوره کړې. سرکاري ملازم به تر هغې پورې دلته په پېښور کې په دې روډونو باندې ناست دي چې تر څو پورې زموږ د 25% الاونس موږ ته نه دی میلاو شوی. موږ کور کې روټۍ درک نه لګي دی د والا سیوان وړي انګوران دې وړي کیلې دې وړي هغه کیله وړي چې کټ بازو نه کم اني زموږ دا مطالبه نه منلې شو نو په دې جامو کې به اختر موږ هم دلته کوو ان شاء الله. پېټرول سرېټ کې وو چینی سرېټ کې وو هر شی په دا هو ډبل شو حکومت ته دا پیسې موږ وای چې دا چیرته ځي. بسم الله الرحمن الرحیم. قدر منو دا وخت موږ صوبې سملې مخامخ ولاړ یو تاسو ته ډېر د موږ مشران او کشران ښکاری هم تاسو به دا وایي چې یاره د کاکاجي د زوی سنت دی نو داسې هم نه ده جي. تاسو به وایي چې یاره دی اوس چې ته پی ایچ ډي وکړه سیرې وته واچوله داسې هم نه ده. بل مشر به تاسو ته ښکاري ته به چېرې دی ډایرکټ په 17 کې برتی شو داسې هم نه ده. دا زموږ بدنصیبې دی چې د صوبې سملې مخامخ که چېرته تور سرې رالې نو هم څه مطالبه راوړي که د شپې وي او که ورځ وي. او دا نن هم ام صدقه شان ده چې دا د اپکا هغه ملازمین دي چې څه موده مخکې تاسو به کتلي چې په اسلام آباد کې یو ډېره لویه درنه یو مظاهره شوې وه. بیا دوی سره دا وعدم وشوه چې بهی خوارش یې موږ منو دا د 25% د الاونس د دوی څه خبرې دي دا به اوس د دین موږ تپوس پوښتنه کوو. قدرمنو دا زموږ څومره بدنصیبې دی چې سرکار چلیږي هم په دې خلکو باندې نو په کاردار چې د سرکار دا خلک دی پس آف زون کې وي مطلب د دې چې کوم جایز مطالبات دي چې پوره شي. دا داسې ده چې یو سړی په ګاډي کې روان دی هغوی مړه بس په پنچر ټیر بزو کنه وي کار چلیږي دا ټیرونه دي چې دا ته پنچرې نو ستا د ملکي چې کومه ډانچه چې کوم حساب کتاب دی نشي چلېدی. بهرحال خبرې خو ډېرې دي مشران کشران ولاړ دي دوی نه به تپوس پوښتنه کوو. تاسو خو جي راغونډ شوی بلا دنیا وجي اسلام آباد داسې چې لکه بالکل تاسو قبضه کړو داسې به بیا یو مطالبه هغه ستاسو ومنډه او تاسو خواره هم شوی دا بیا اکدم څه چلو شو جي چې صوبایي سملې مخامخ تاسو نن کېناسته بیا یو احتجاج شروع شو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ذاکر الله چیرمین اپکا ضلع پشاور. زه خو اول تاسو شکریا ادا کوم چې تاسو زموږ د پنډال ته راغئ او زموږ د آواز د ایوانونو ته ورسوئ. خبره داسې نه چې په 10 فروری باندې په اسلام آباد کې څنګه تاسو ته پته ده چې در لون شوه او په هغې باندې شلنګونه شو ډیچارج شو او ډېر زیات کسان پکې زخمیان شو او هغې کې زموږ شیخ رشید صاحب چې دا به ما خپل چې کوم دی هغه سپیر دغه چک کول ګولې پتا سو چک کړې ګولې به موږ چک کړې وي. خو بهرحال هغه وخت کې چې کوم دی پرویز خټک شیخ رشید او علی محمد کیناسته کمیټي جوړه شوه باقی د ځ خط وشوې او زمونږ 25% هغې ومنو دو هغې دا وویل چې 25% به اوس درکو او 20% به په جون کې درکو دا ټوټه 45% دی. خو د هغې نه پس هغې د فیډرل ملازمینو لپاره نوټیفیکیشن وکړو او هغه نوټیفیکیشن یې ټولو ضلعو ته انډوس کړو د فیډرل ملازمینو لپاره صرف فیډرل ملازمینو لپاره وکړو او وی چې تاسو ته به صوبایي حکومت درکوي. کله چې موږ صوبې ته راغو او صوبایي حکومت زمونږ تنویر جګړه چې کوم زمونږ فینانس منسٹر دی هغه سره زمونږ د تنظیم زمونږ دا د 40 تنظیمونو مشتمل یو اګریډین لینز دی په هغې کې زمونږ مشران دې سره کېناسته او دې نه ټایم واخیستو چې 29 تاریخ پورې مالا ټایم راکئ موږ په دې باندې خبرې اترې کوو. تنویر صاحب وایي تنویر صاحب وایي 29 تاریخ هم راغی د هغې نه پس بیا دې سره ملو شو مطلب ډیلی ټیکټکس دی نه ورکوي. زه به دا ووایم چې کوم هغه فیډرل ملازمینو لپاره چې کوم دغه منظور کړی وو هغه ستاسو لپاره د رانجو هغه بوسخه کې وه چې تاسو له سترګو کې واچوله سترګو کې واچوله نو لهذا زمونږ د مشران سوزر دې سره ملو شو او د هغې باوجود وعده په وعده کوي او دا شی نه ورکوي. زمونږ ملازمین مجبورن په احتجاج مجبور شو موږ د 6 تاریخ نه دې کې ناست یو او ان شاء الله زمونږ دا ارادي دي چې موږ پروژه کې هم دلته کې ناست یو څو پورې چې زمونږ دا مطالبه نیم منظور شوي د نوټیفیکیشن موږ ته نیم ملو شوي زمونږ احتجاج به جاري وي ان شاء الله.
میرا ډیر مهرباني ها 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 فج غفار بچ تاسو سره خبر وکم لک شان اجي صاحب لک لا راکه اته شي وزر خلاړ نو شیخ رشید بي ويره دام پچه کول نو غد ربړ ګولې ويم دا زره زره چتا غشتي کارتوس ني خيجي الله دې خير کیجي ډیر مهرباني تاسو شکریا دا کوم بي رورا تاسو دې خبر وکم زما هو ګلم ناس تر پدې تقریر نو پچو باندې دا موږ چې دل ترا غون شي دا زمون د ټولو تنظیمونو هدداران دي منګه پړم به ورځ روډ بند کوو موږ سره دا وا داو کا چې موږ تاسو سره کینو موږ دا سیسټیک کو تاسو سره کوم لیټر موږ لرا کړی دی کنه ټایم فریم شتا نه صوبایي ګورنمنت دته تیار دی چې دا موږ لدا 1 مارچ نه راکای نه هغه دا وای چې را موږ دا ډیسپیریټی لوس تاسو کې ذکر شته په دې لیټر کې نو دا غي 12 کې چې دا کم کسر را غون شي وي دي دا موږ ته وزیر خزانه صاحب مو چې تا وفاق اونته نوټیفیکیشن بدل کو خواشان شیلنګ بم کو ماغه ایکسپیر ټیر ګیس رولا اس پروانش تا موږ دتیو خو زمنګ دي غریب ملازمینو له سوار کې رورا یو ټرن حکومت موږ سره چې کمی وادي کړی دي هغه بالکل تر دې وخت پورې یوم نه پورې کړی صوبایي ملازمین د تیر جون نه په احتجاج دي او اوس پورې موږ را روان یو پرونو موږ ته دا کار راځو چې مذاکرات کوو موږ مذاکرات د څه چکو اے ډي سي سي ابرالو بل د حکومت کسرالو چې بای دی کې امندمنټ وکې موږ له ټایم فریم راکې دا ډیلی ټریکټس دی روزب هم تیره کیره باندې او بیا بخترم تیر شي او دی به جون ته دا کسان وړي ذاکر صاحب خبرو کا زمونږ چیرمین دی د پېښور ایب کا د یو دوه چې دا 45% دی نو 45% چې دا اوس کفې فاکت ملول دی 25% پر رننګ دی 60% ډیسپیریټی لوس دی دا رمنګا ایس اس نه دا دمنه تر اگانو تزاد دی ان شاء الله دی به منګلا تر اگان هم سیوا کوي خدا ګورنمنت حکومت سره بنی کنه چې تاسو له تاسو دا متا دا خو مالی بوج په خزانه نه غورځيږي سر جی یو په ټول پاکستان کې یو فاینانشل مسله وی خو زه کلیئر کړ دا چې په خیبر پختونخوا کې په مرج دوه ډیسټریکټ کې دوه پیسې پرتی دی د وفاق کدی دی ګورنمنت لا 100% ډیسپیریټی لوس ورکې نو دا سره شتا ځ خپل کلر کې موده دی دی مال صرف یو ورځ راکې دا کوم کلکولیشن ولا کوم ډیلی ټریکټ مت کې وسره پرتی دی دا مرج ډیسټریکټ چې د وفاق کم فاندینګ دلته شوی دی هغه اوسه پوری صبح ته په اکاونټ 4 کې ریلیز شوی نه دی د ایربونو روپې دی سرجی دا ټولو ډیسټریکټو نا نو بچا جی ته دونه د حساب کتاب نه واقف یو د عمران خان بدونو دي چې خبر ني او دا تنویر صاحب ته پته ني چې موږ سره خزانه ډکا صاحب مذاکرات کې مدا خبرو کا موږ ته دوه چې په اکاونټ 4 کې په سیټنګ ډیسټریک کې مال بجټ جوړ کې میجی زه تیار يم خو تاسو سره مرج ډیسټریک شامل کې هم دا سره ته ګوتو نه ویتا زه فینانس تر اولم ته فینانس کې کینې لکه دا خبره مکوا صاحب دا محتاج دي غلامان دي دی مرکز ته ګوري مرکز موږ سره بالکل دوکه کړی دا د باچاجی صاحب تجاویز هم کارونه کو د باچاجی صاحب وظیفه هم کار نه کوي نو سب الله عمل شتا د دې ځنه بیا اسلام آباد تک لزه دا هم شتا په پلان کې کنه کې سب هم د دې ځنه حل کی نه زبردست تدا یو خبرو کوم چې موږ سره خو د وفاق ګورنمنټ او وعده وکړه او د غیب هغه وعده باندې موږ یقینو موږ واپس خپل صوبې ته رالو او صوبې ته ډایرکشن ملو شوې دي خو چونکه په صوبه کې کوم پښتانه نه استي او موږ سره وادي کې نه پښتانه نه دي د غیستر کې پټي دي لہذا سرکاري ملازم بترغي پورې دل ته په پیښور کې بدیر اوډونو باندې نه استي چې درسو پورې د موږ د 25% الاونس موږ نه ملو شوې دا تاسو حق دي دا زمون حق دي خزانه بوج دي دا چې کوم د 40 جنول مطالبه هم دغه شان موږ وایو چې د 40 سال نه کوم پرک را روان دی نو دا تر اوسه پورې په حکومت باندې بوج نه خو چې نن هغه پرک برابرېږي او ډی آر ای الاونس مونږ ته لګي نو دا په حکومت باندې بوج دی او دا خو د غونډ کال الاونس هم نري دا خو د سلور میاشتو لري په دې باندې 2.5 روپۍ لګي هغه د 20 ارب نمبر کی نو کم سے کم د سرکاري ملازم په حق کې کانه چول غواړي د سرکاري ملازم نه خپل حق ورکول غواړي ملک خالد فاروقی جنرل سیټی وعده ته ساته خبر پښتونخوا زده یو خبره اټ کول غواړم سال تک اس کلمو جرګه کې دا په جرګې کې باقاعده خیبر پښتونخوا وزیر الله کنیکټ شو دا هغه ته ویل شو دا بده تور کوي دلته حکومت ته د پنجاب وزیر الله سره باقاعده خبره شوې پاغه موخه باندې دریم ده د بلوچستان ضمانت چا خصو څه زمين زم د سند خبره لا هغه زی په مذاکره کې دا خبره وکړه چې سند موږ رمټ نه موږ ورته دا ویل ته په نوټیفای کا بیا سند دین پیږي او وزیر الله پیږي سو دوا درېفت مخ ته دي درنه مخ کنه علي محمد سمو مردان کې ملاقات وشو ال تک غدا خبر وکړه چې څنګه مو جرګه ماریو مو په خپل باندې رضو او وزیر الله ته وایي چې دا فیصله مون کړی دي نن علي محمد هم ناراضي څنګه دي جرګه هغه دي د وزیر الله په فرست ډے منلې دا شي او هغه به وجود نوټیفایم شوی دا فیڈرل ګورنمنت و هدایت هم ورکړي نو څه اوس فیډ سرد موهري دا سرد موهري اجي سیب سنگ خې یې کرنا کتا اوس کوي دا خیورې د څوکدار نه نه کوي منګایي شو رو دا
ګرانا ګرانی دا حاضر سرویس کاکا جی او دا سرویس ما خو چې دا اوس په پینشن کلواله ما او چې دا دمر راګرانی دا چې د باخ بلدانی کورم نشته قسم په خدای کو کورم نشته ما درې درس کال نه کړو کما پکې ساده روان غوستو او دای دې ځاله موټر اخلي نو د خپل موټر دې کم کی کنه او د خپل د خود دا جونه دې کم کی ها دا دون دونې دې لکه کم خوراک له واله وړي کنه من ګور کې روټي درک نه لګي دای دې ولا سیوان وړي انګوران دې وړي کېلې دې وړي اخ کېلې وړي چې کټ بازو نه کم نه نو دا دې کم کی کنه حالا که سونه دې کمه کې بي دې سره خبره اسه نه کوي او دا دې مهرباني وکړې شي چې موږ دا فرې دې ووري دې شي او کناوري نو ان شاء الله په ګاډي ته بسملو او ټول نابي نه وراولم زه صدرم د بلایند ورکر یونین د خیبر پختونخوا او مکرم خان می نوم ده ان شاء الله کالالول غواړي الالول ته ځان تیاروم په دې چې ما تاسې بچی مري نو بیا دې نه خداده چې زه ځان حلال کوم خدا کرم کاکا جیلا دے جون زیات کا خصوص په سرکاري نو کرے کې سترلا سے نکړل مطلب د حکومت په تنخوا درکړي مراد په درکړي سرکاري ملازم ولې نه ریشو نو نو دا دا ځکه نه ریشو چې دای ولا سکړي سي مون خو ماغه په زړې خوان و وغه یو غوا وغه ته چا وندا واچولا نو چې وابه چولا بورا او په نو نه غو پکې سر نه سي اسه کولو نو مون دا هغه غواګانی جوړ کړی دي چې بورا نشتا وندا شتا نه نه ونده چا یوړا ها ونده دې خلکو دون دونو لا یوړا کنه نو رچې ته یو دا دا دون دونې څه ته یی چې څه دون دونې دا دې دو خدي صاحب بیا نه چې دي پاک داونې اچې دا کرم الکاتبین نکاله دې سره خورزک دې لاس کې توبه توبه جی جی اسب جان صاحب بس کلیئر کټ خبره دادا چې دا اختر موز بده که زمونږ دا مطالبه نه منلې شو نو په دې جامو کې به اختر موز هم دلته کوو ان شاء الله بس زمونږ زو خبرې یوسف جان یو جهان مننه خو تاسو د دې منګای خبره کیږي د ملازمینو جزانان نه وتی دی ټوټل هم د قوجه د چیاره بالکل ګرانی ده په ملکی دا حکومت چې کم چا سره مواده کوي دا غینه یو ټرن اخلي دا حکومت آسیم په یو ټرن باندې مشهور دی خو مین خبره ده تاسو چې په بجټ باندې یا په فایننس باندې به اثر پریوزی د دې غریبانو په 25% فیصد باندې به اثر پریوزی کم چې دا شاته په دې ایوانونو کې ناشتي دوره 4400 فیصد زیاتی کړی دي دوره 2200 فیصد زیاتی کړی دي اګانو مراد او را ټوټل او څومره کم ایکسپیکټ دغه چی کم گاڑی دو اغست دي دو چې موږ به دا غینه یونیورسيټي جوړو د خپل پارلیمنت هاوس کنه غینه جوړ کړه زبردست یونیورسيټي جوړ کړه او اوس پکې ټول پاکستانیان چې دغه پکې سبق وای الله دې خیر را پیښ کړي دا زمونږ په موږ باندې یو عذاب دی قسم درته خورم دا په موږ باندې یو عذاب دی الله دې عذاب نه موږ په خیر او خیریت سره مهرباني کاکا جی نامه السلام علیکم د مایکو تختو دی خبرو اول خبره خدای راځي چې دا په 73 سال کې پړمبي ځل وزیر اعظم مونږو چې دا غو وزیر اعلی خبره نه مني وزیر اعظم دا ډایریکټیو ورکړی دی صبح ته چې دا چې کم دی په تاسو 25% نه دوی ته ورکړي دا غي باوجود زمونږ وزیر اعلی او زمونږ صوبایي کابینه نه مني وسلام مونږ دا وایو چې را دا ملازمین راغلي دي په دې چې تاریخ باندې نن 15 ورځ ده او د دې نوټیفیکیشن ته ناستي چې دوی سره خپل باندې د وپاک وعده کړی و چې دا مونږ ورکو خو چون کې تر اوسه پورې دوی وی چیرې لکه مطلب دا موږ نو ورکو او ورې نکو نو دوی دا باندې کوي چیرې خزانه خالی ده نو پرونو نه بل ور پرونی اخبار کې راغلی دي په پرونی اخبار کې راغلی دي چې شاپرمان لای یو شاپرمان گورنر لای په 11 کروڑ روپې باندې یو گاډي واغستو نو چې په 11 کروڑ روپې باندې یو گاډي واغست په دا خزانه نه خالی کیږي ګورنر صاحب ځان خپل پیسو نه اغستي داګه پلار د کور نه دی راغلی خدا دا غو سرکار پیسې دي زمونږ د ټیکسونو پیسې دي د دې قوم د دې غریب خلکو پیسې دي کنه نو موږ وای زمونږ دا تجویز ول موږ ورکو خیر دی دوی یو کار وکي دا کرونا د اسمبلی باندې دي سنټ باندې قومي اسمبلی باندې را دوی د دې ام پی ایګانو د دې وزیرانو هغه تنخواګانې د یوې میاشتې لپاره د دوی خزانه ته ورکی نو تقریبا 30-40 ایر روپیا لاګه نه جوړیږي دا مثال بسو قائم شي هاي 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 قیامت بشي زموږ د السلام علیکم تاسو ډیر ډیر مننه تاسو ته ډیر خوشحال شو چرالی ز خودی مرګرو سره اسلام آباد کې مو ماده سره کلیپ نه بڑ ګولې دی خوړی کنه او مخ ته پاسې کوم اعلانونه م کړیو کنه او دلته دا عموم لا حالات داسې دي خو تاسو پر اتلو باندې ډیر خوشحال شو دلته دایته پرونه ما ویلی وکړه نه کړه دای سره داسې مزاحیه خبرې وکړه چې یاره د الکان تنگ نشي دلته کنه نو په دای باندې مونږ پرونه دا دغه کړو
چې ستاسو د چار سدی یو مولانا صاحب دی زما ډېر خوښ الله دې وبخي مادن مولانا صاحب نو هغه به دا خبره کوله وایي زه یو ځل تلم نو د هغه هغه اواز هم داسې و چې وایي قربان دلته کې کوشومه دړه کلو امونه مې وایستل خو چې د کلي په سټاپ باندې کوشومه نو ایکې یو کامو په کم کلو یې راکړي و چې په سار راغلم ما ورته وایي چې صوفي صاحب وایي ویلي چې قربان شم وایي ما چې پرون دې کوم امونه راکړي دي نو هغه کې خو پاو ام کم دی وایي هغه راته وایي چې زه د قیامت په ورځ یې غواړه وایي مې چې تا خدای تباه کړه خو دلته یې راکړه چې زر زر وشړتوم چې تم بېغمه شې او زم بېغمه شم نو د قیامت په ورځ به زه یو ام پسې تا پسې ګرځم نو دی زر مونږ ته وایي د قیامت په ورځ یې مونږ نه غواړئ نو هلکه دلته یې راکړئ خو دا 25% دی رب مو عزت وکړه مونږ به درته دوام کوو حکم راکړه خو مشکله ده ولې که اوس دا روډ جوړولو نو هغې کې په لکونو روپۍ کمیشن یې ددی نو هغه دی سمدس وکړي او زموږ دی کې خو کمیشن نشته دی نو دا ځکه دی نه کوي نو مهرباني وکړئ که تاسو هم دا په خپل دغه باندې او دا سوال مینت مو وکړئ که یاره مونږ ته مده شی راکړو نو ښه به وي الله مخله را اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زما سویل نوم دی سینیئر نائب صدر ایپ کا کے پی کے صوبائی سینیئر نائب صدر زما خو دا میسج دی او تاسو ډیره شکریا ادا کوم یوسف جان صاحب چې تاسو رااله میډیا والا خو نه لري لري تختی نه ولی مونږ د اوسه پورې هم میډیا والا کتا لیدلی اوسو که دوی ځان له تنخواه سې واقعي خو نه کمیټي شته 300% 400% خو چې زما له چې واقعي نو زما خیال دی چې د لسمه میاشت چې زمونږ دا تحریک روان دی په اسلام آباد کې د ربړه ګولۍ ایکسپایر شیل دلته هم 15مه ورځ د ناست یو ګریفتارۍ پکې وشوې مونږ یې بلو جیلونو ته بوتلو د دوی دپاره خو دغه شی نشته او زما دپاره دی نو مونږ ورته وایي چې یاره مونږ له یې مه سیوا کوه خو مهنګایي چې کومه تا سیوا کړې ده د 2018 دغله دغه راوله مهنګایي چې کومه وه په هغه ټایم کې چې کوم ریټونو په 2018 کې چې تا کوم حکومت اخیستو ځان له خو د دو په 2 لک ستا ګزاره نه کېږي او ما له 20 زره او 1.5 زره روپۍ راکړي حکومت کرایسس کې روان دي په سخت مالي بحران سره مخ دی داسې مو اورېدلي چې سټیټ بینک هم آی ایم ایف واغشتل داسې خبرې کېږي نو ستاسو دا مطالبه یو بوج نه دی دا خو دوی یوه بانه جوړه کړې ده ګنې زه ستا نه یو تپوس کوم مخکې به ما 2 زره روپۍ د بجلۍ بل جمع کوو اوس په دې حکومت کې 10 زره جمع کوم پېټرول سرېټ کې او چینی سرېټ کې او هر شی په دا خو ډبل شو حکومت ته دا پیسې مونږ وای چې دا چرته ځي مونږ وای چې رل کوله حکومت په سټیبل شي هر سړی وای چې رزه تبدیلی ده دوی حکومت لره ډبل شان عمر ک تاسو ته سوای یوسف جان صاحب ډېر مرنه تاسو زنګ دې درنه لره غلی بل چې تاسو سره زما ولنې ملاقات ته زستا ټول پروګرامونه ګورم او حقیقت دا جدي په مینه ګورم زړه خوشاله کما او لکه مې دامو چې رزه دې یوسف جان سره به ملو شمه نو دا یو ډېر ښکلی مقاله چې تاسو سره به ملاقات شو یوسف جان صاحب تاسو ډېر مرنه زه به دا وایم چې را موجوده ګورنمنت زموږ وزیر اعظم صاحب چې کوم دی صدر صاحب او د سي داغوي ارکان اسمبلی که خیلی کې خپل ځان چې کله اضافه کینو راتو رات به ته هاشه اضافه وکي کله چې بیا زمون خبر راشي د سرکاري ملازم نږدې وي چې په خزانه باندې بوج راځي اخر په خزانه باندې بوج څنګه راځي دوی خو دونه تنخواه نه دي بوج خو ستا به د تنخواه باندې راځي چې ستا چې څونه تنخواه ده د دې چې کم نه باندې لکه 9 لاکه او 10 لاکه او د ارکان اسمبلی چې څونه ده وکنه بوج خو دا غوي راځي په موږ باندې خو بوج مو نه راځي نو موږ دا وایو چې ابل دا چې وسن نن ما وردل چې پر روان جون کې بچ کم دنو دا د پېټرول او په یو لیټر باندې با 30 روپۍ ټیکس لګي با الریډي زموږ تقریبا 150 باندې موږ ته لیټر ملويږي دیس از د بجلی دا موږ ورته چې 4 روپۍ مزید بجلی سیوا کیږي روزانه بجلی سیوا روزانه اخر زو دا ویم چې دا موجوده ګورنمنت چې دی اخر دی غریب خلکو ته دی ما سرکاري ملازم ته اخر دا څه مطلب دی سلار خوې ما مې پچا دې خرڅ کړ بالکل دې ټیک وې پېما او تم یا دې مونږ دا پاکستانی ولس ته چاله پلیز ور یرا بالکل دې ټیک وې یوسف جان سي بخښ در تړتا کو ژوند یرا بالکل دې ټیک وې او نه وګور بل دا چې زمونږ په دې ګورنمنت کې زمونږ د ټیچرانو احتجاج د کلرکانو احتجاج د ملازمینو نور احتجاج د نرسانو احتجاج هغه لیډي هیلث ورکر احتجاج عامو په بازارونو کې تو احتجاج دونه احتجاجونه په یو ځای کې نه دي شوی او دې بالکل سړیتوب دل نه راځي د دې ټس نه مسکی کینا چې اخر به کم اس کم په خلکو باندې لګ زړه وسی زی چې هر به دې خلکو لګ لري پر کول وای